زما مقصد دا د پاتېره جمعه کې مشتاق ته خبر وکړه دا رسول یو داسې منصب ده چې الله جل جلاله یې په دې حالت کې یو چاته سپاري چې د هغه بیخي فکر هم نه وي نور منصبونه خدای دې اوس ملا صاحب د مولوي صاحب ده تر مولوي صاحب له مخه 20 کاله مخکې سبق شروع کړی و دا یې اراده وه چې سبقان ووایه بیا به دستاربندي وکړي بیا به ملا صاحب شي بیا نو سبقان وویل 20 کاله 15 کاله یې کوشش وکړي نو ملا صاحب شي حاجي صاحب د 60 کالې لا اراده کړې ده چې حج ته به ولاړ شي د هغې خوا چې راسي د 40 ورځو سفر وکړي بیا به نو حاجي صاحب شي پیر صاحب 10 کاله له مخه لا نفلونه کول وظیفې یې کولې چې بیا به پیر صاحب شي بیا نو 10 کاله وروسته پیر صاحب شي خو له نبوته سره دا یوه خبره هم نشته تر هغه وخته چې نبوت نبي ته حواله کېږي هېڅ تصویر هم نبي نه کوي تر هغه وخته نبي علیه صلات وسلام هم دغسې حالت د نبوت تصویر یې بیخي کړی نه و د رسالت تصویر یې کړی نه و د 40 کلو پر سن باندې پر عمر باندې چې نبی علیه صلات وسلام د پخوا په شان باندې ولاړی د حرا د غره په سر کې چې غار و په دې غار کې به کله کله د اعتکاف کاوه د اعتکاف په نیت راغی دار یې ډېر اوږد اعتکاف وکړی تقریبا ته 1 میاشتې ورسېدی د روزې میاشت وه که څه مالته روزه فرض نه وه خو میاشت هغه د رمضان میاشت وه د میاشتې د 20 شپه وه نبی علیه صلات وسلام په دې غار کې ناست و ډېر وختونه به دی دلته یوازې کښېنستی یو سړی ورته راغی دې غار ته ورشوسی ورسره کښېنستی نبی علیه صلات وسلام ځینې ومبېرېدی چې زه خو له خلکو دلته ګوښه راغلی یم دغه بیا څوک ته دلې پسې راغی دی نه یي چې یو غلطه خاطره ورسره وي یا نقصان راورسوي یا بیخي انسان نه یي جني یي پیره یي یا بله بلا یي دا سړی چې ورسره کښېنستی دې سړي له ځان سره یو ټوټه د رخت راخیستې وه پر دې باندې یو شی لیکلی و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لیکلی و بسم الله الرحمن الرحیم لیکلی و اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم دا 15 آیاتونه دي له سورت علق اعوذ بالله لیکلی و بسم الله لیکلی و بیا دا 15 آیاتونه لیکلی دې سړي دا ټوټه خلاصه کړه د ده مخکې ونیوه چې دا ووایه اقرأ یعنې ویې وایه دا نبی علیه صلات وسلام خو سبق نه و ویلی مکتب یې نه و ویلی مدرسه یې نه و ویلی خط یې ویلی هم نه صحیح لیکلی هم نه نو نبی علیه صلات وسلام وایي ما ورته ویل چې ما انا بقارن ما ویل زه خو ویلو والا نه یم خط نسم ویلی وایي دا سړي زه په غېږ کې ونیوم ډېر سخت یې ټینګ کړم حتی بلغ مني الجهد ټول توان چې و په هغه توان یې زه ټینګ کړم ما ته تکلیف ورسېدی ومبېرېدم چې دا سړی خو فزیکي برخورد هم کوي دی نه یي چې بل وارې دې تر دغه ډېر ټینګ کیسه دې در وکاږي وایي بیا یې ایله کړمه ټوټه یې راته ونیوه چې ویې وایه
وایي ما ورته ویل چې ما نه بقارین زه ویلو والا نه یم بیا یې دغه په غېږ کې ټینګ کړم خیر درېیم وار یا څلرم وار او ټوټه یې راته ونیوه ما ترې وویل چې ګوره چې زه څه وایم هغه راسره وایه وایي ما ول سید بس ټوټه یې مخ ته ونیوه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ما م ورسره وویل بسم الله الرحمن الرحیم ما م ورسره وویل زه اوس په دې پوهېږم نه چې خط کې څه شی دي د دې خته مضمون څه شی ده او سړی څوک ده او څه راڅخه غواړي څه وایي دا هېڅ انداز نه راته لګېدی سړی هغه نور آیاتونه پسې وویل اقرا بسم ربک الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم ما م ورسره وویل وایي دا سړي دا ټوټه ونغښته له ځانه سره یې واخیسته ووتی زه وسریان یم چې څه وسو څوک وو څه یې کول څه یې غوښتو هېڅ په دې مې سر نه خلاصېږي خو خیر دونه قدر اثر و چې بیرېدلی ډېر و یو خو هغه کم څه چې ده راته وویل هغه مې په ذهن کې یاد سو او بل سخت وبېرېدم له دې غاره راولاړ سومه راووتم کور ته رالم کور ته چې راغی هغه خدیجه بیبي چې د ده بیبي وه 15 کاله مخکې نکاح ورسره کړی و هغې ته وویل چې زه په دې غار کې سخت وبېرېدم ما ته بستره را برابره که زه یې وارې پرېوځم پر صورت مې لکه ته بسې راغلي یې داسې یم اوس هم نبي علیه صلات وسلام په دې نه پوهېږي دا د نبوت پیغام ده هغه کور والا وایي بستره را واچوله زه په بستره کې پرېوتم هر یو څه هغه د کور انس و محبت سو هغه د کور د زامنو د لورانو کور صحیح څه مې هغه بیره په زړه کې کمه سوه وایي راپورته سوندې خپلې ښځې ته مې کیسه وکړه چې زه خو نن په غار کې دی وبېرېدم او زه پر ځان بیریږم دی نه یې چې له یو آفت سره مخامخ شم خو ښځه ډېره هوښیاره ښځه وه کمالداره ښځه وه د پیغمبر بیبي وه الطیبات للطیبین د پاکو خلکو پاکې ښځې وي وایي ښځې راته وویل چې کله والله لا یخزیک الله هغې ویل یا دغه یې نه ده کله نه ده هغه والله لا یخزیک الله ویل زما دې په الله قسم وي الله به تا ذلیل کوي نه ته به له بده حالته سره نه مخامخ کېږي تا غوندې خلک چې وي هغه له بده حالته سره نه مخامخ کېږي بیا یې د ده څه صفات بیان کړو چې ته خو داسې کمزوري خلکو کومک کوې چې څوک نیستمن وي هغه ته روپۍ ورکوې د حق کارونه کوې د خیر په کار کې ځان و مال مصرفوې نو دغه ډول نیکي پرسته خلک چې یي هغه له ذلت سره الله نه مخامخ کوي کله والله لا یخزیک الله ول دغه یې نه ده زما دې په الله قسم یي الله به دې ذلیل کوي نه نو بیا د ده د تسلي دپاره دې ورته وویل چې زما اکا ده ورقه بن نوفیل د دې کاکاو کې د کاکا زوی دا سپین ږیری سړی ده تجربه کار سړی ده او
مخکې دغه د مشرکینو دین پرېښی د نصراني سوی د عیسی علیه السلام دین ته اوښتی او انجیل یې زده ده په انجیل کې ډېر مهارت لري نو دا یو عالم سړی ده ته له ما سره ولاړ شه هغه ته دا خپل کیفیت بیان کړه چې دا څه چلو بیا نبی علیه الصلاة وسلام د دې په ملګري ولاړی د ورقه بن نوفیل کړه ورقه بن نوفیل ته کیسه وکړه چې ما دغسې حالت ولیدی چونکې هغه د انجیل عالم و د نبوت فلسفه ور معلومه وه نو هغه ورته وویل چې دا تا ته چې کوم څوک راغلی ده دا جبرائیل علیه السلام ده دا تا ته چې کوم څه راوړي دي دا وحی دي د دې امت دپاره ته اعلی پیغمبر منتخب کړی اوس نبی علیه الصلاة وسلام خبر شو زړه کیم چې د هغه کومې خدشې و فکرونه و هغه لرې سو او بیا څه نورې خبرې م دغه ورته وکړې دغه ورقه یوه دا خبر ورته وکړه چې که ستا د نبوت د ظهور وخت راغی که زه په هغه وخت کې ژوندی وم زه به ستا ډېر کومک وکړم او بل یې دا ورته وویل چې که هغه وخت راغی چې تا دا خلک له دې کلي باسي که زه ژوندی وم زه به ستا کومک وکړم نبي علیه الصلاة وسلام ته دا خبر نادره ښکاره سو چې زه د الله پیغمبر یم الله یې احسان کړی ده نو دا خو پر ټولو خلکو یې احسان ده نو دا خو څه جرم نه ده چې ما به له کلي باسي نو یې ورته وویل چې اوه مخرجي یې هم دا خلک به ما له کلي باسي ده ورته وویل و دغه ستا پر چم پیغام چې له تا سره ده داسې هر چا خپل قوم ته راوړی ده قوم یې مخالف سوی ده له کلي یې ایستلی ده تا به هم له کلي باسي له هغه وروسته بیا روایات مختلف دي څوک وایي 14 ورځې وي څوک وایي 14 میاشتې وي څوک وایي 3 کاله وي دا 3 کاله یې ډېر مشهور روایت ده بیا نبي علیه الصلاة وسلام ته بله وحی نه ده راغلې هغه یې ووحی مګر داسې حالت به راتلو نبي علیه الصلاة وسلام وایي چې زه به هر ځای یوازې سوم یو ځای به یو شیله کې تلم یا به په یوازې به تلم وایي ډبرو به په ما پسې نارې ولې چې السلام علیک یا رسول الله درختو به نارې پسې راولي په 3 کاله کې نو د نبي علیه الصلاة وسلام ذهنیت هم دې ته اماده سو یا 3 کاله یا 14 میاشتې له هغه وروسته الله جل جلاله سورة مدثر نازل کئی نبی علیہ الصلاة والسلام ته د دعوت و د تبلیغ حکم وکئی د دعوت و د تبلیغ درس ورکئی نو د دې آیات کریمه ما کان محمد ابا احد من رجالکم محمد د چا پلار نه دستی لنارینه ولکن رسول الله د الله رسول دعسی و منصب د چې په داسې ناڅاپي کې اعلی حواله کې چاته انشاءالله آینده کې که وخت د رسول مسؤلیت هم درته بیان کو چې هغه څه مسؤلیتونه لري و خاتم النبیین خاتم د نبیانو د نبوت پر ده ختم کیږي وکان الله بكل شیء علیما الله په هر شی علیم د الله ته استعدادونه و قابلیتونه معلوم دي په نبی علیه الصلاة وسلام کې دا استعداد و قابلیت و له دې وجې الله نبوت ورته وسپارئ واخر دعوانا ان الحمد لله